قدرمنو دا د مسافرې خونه ده یا د سفر خونه ده د پکنیک خونه ده په دې کې تاسو خپل کورنۍ ټول بولې شوی په دې خونه کې کوم کوم سہولیات دي مراد شوی راځه د زال خیر دې سیبم لګیدلې راځه دا اول چې دی دا واشروم دی په واشروم کې په دې کې تاسو وسل کولای شوی دا د ګورو وبا اسه اسولت موجود دی دا واش به سم دی لاسونه پرې مینځل شوی ګور د وبا روان دی دا خو نو هغه ځای دی چې تاسو کېږئ او دا دا تو کسانو یعنی کم از کم اته کسان چې په دې کې شریعش کولای شوی بدیدلې شوی هر سہولت استه هر سہولت استه نو دلته چې دی په دا کې اته کسان تاسو کښېنستلی شوی ډوډۍ خوړلی شوی او دا یو بیډ دی دا یو بیډ دی ګوره کسان دلته بدیدلی شوی یو بیډ دا دی دوه کسان دلته راتلی شوی دوه کسان دلته او تل تک شنسل شوی خدای کی سیستا دا ایسی دی یعنی مکمل کمره دا عربیک سٹایل دی شخوندوار مکمل بیٹک دی ورورا دا گرمی دا باران دا شی غم نستا هر سولت ستا نو گول استاد دی دا دی انجینر گول استاد دی دا کمره گول استاد جوڑ کرده گول استاد دار پشتو خبر کی نو گول استاد بوس مرد پښتونونو د پښتو کې خبر ورکړي جمال صاحب ما جوړه کړل په دوه میاشتې کې قطر ته پاره دوه میاشتې کې تیار اسوله دا تقریبا 20 فوټ دغه چې د لمبایي ده او 8 فوټ د دې چوړای ده په دې کې دا تو کسانو د ناسو د ولاړو د بې کېدو سیستم کې جوړ کړی دی په دې کې غسل خانه رااله په دې کې ایسي رااله په دې کې هر سیستم ورکړ په دې کې کړکۍ رااله په دې کې دا کړکۍ ده په دې کې دا کړکۍ راغله ده په دې کې هر فلک چې دی چارجر سیستم سټ کې په دې کې او بالکل په دې کې زر لیټر ټینکی فټ کړی د جمال صاحب ما په دې کې زر لیټر او بدی لاندې او دا هر یو شتور دا چې د شتور دی دا د شتور دی سامان سامان شول شوی سامان د پر دام شتور دی د خاتم دی د خون دی دا چارو طرف د شتور کې ما جوړ کړی دی جمال صاحب دې کې یو شی ما کمی نه پرې شي صحیح ده او ډیزاین ما را بیک ډیزاین کې کړی دی په دې کم کار سم راغلی دا یو کمر خو جوړ سو کمرې دار کم نور جوړه سلور دی جمال صاحب سلور جوړ سو آرډر راغلی دی اکټیو آرډر د سلور آرډر راغلی دی یو دانه جوړ سوی دا درې دی بعد نو څو آرډر راځي دا تقریبا د بدر اډر نور راغلی دی د کوشنی سه زګه د پاکستان غره غلی دی سعودي غم راغلی دی سعودي اډر اوس پر اخلي اډر راکړی دی نور په کسا وای نه دی کارون سه وای خو نو د دې کته د پښتون چې دا خپل دی خود کم دی خو دا بعد کم دی وی او ولله د مسل ډاکټر صاحب دی ډاکټر زینالدین په چې دی دا سایکیټریست دی او جی جی او په دماغ کار کوي دا موږ زنی مو دا کومري ډیر مفید دي انسانانو ته دا څنګه دی ډاکټر صاحب دا ډاکټر صاحب یو زوم خامخا نو دا ډیر ضروری دی خپل موبایل نمبر کوه زما نمبر 0310892910 دی جمال صاحب ټیک دا زما نمبر او کډرمنو موږ د دې کمرې د احمد د پاره باقاعده دا چکم په نفسیاتو کار کوي نفسیاتو ډاکټر سایکیټریست ډاکټر زین الدین صاحب هم راغوښتل دي چې دا رقم کمرې چې او د پکنیک د پاره جوړ شي د کور د فیملی د پاره جوړ شي او دی په جمعه کې په مو ورځو کې ورځ د باندې ووځي د سیر او تفریح د پاره دا څونه ضروری دي د کورنۍ د پاره د انسان لپاره په ژوند کې دا ډېر ضروری ده چې انسان خپل ځان ته ټیم ورکړي یعنی انسان دا نه دی چې ټول عمر په کار کې په کاردار چې دی د باندې ووځي په کاردار چې دی نوګرو سره وګرځي په کاردار چې دی خپلې فیملي سره وپوځي فیملي ته ټایم ورکړي په دې سره کوم د دماغ سوچو مسلت راځي یا د څه کومې بیماریانې راځي د هغې مخه نیول کېږي نو که تاسو هر څوک دا توان لري دا ډول کمرو جوړولو یا د پکنیک په حواله باندې ځینو وسایلو جوړول دا ډېر مؤثر اثر لري چې څوک ستاسو د پښتانه خوا جمع اله په شمن ټول ډسترب دي ځینې ته ورځکه دوی ځان ته ټایم نور کې ټول وخت په کارو په سختۍ کې نو کدا تاسو د ځان ته ټیم ورکې یا مو تاسو عمرم وځ دی او تاسو کم منټلی حالت دی هغه مو ډیر برابر نو دا د ډاکټر زین الدین صاحب مو خصوصي سي د پاره ورشي چې تاسو یې کینس چې هر واقعي دا د هر خاندان دار فیملی د پاره ډیر ضروری دی هر خاندان او دار فیملی د پاره ضروری دی او دا کمره دی دا په یو کډ ډیزاین باندې جوړ کړی دی چې کی هر سہولت لګول دی سی اف کی لګول دی او د سان ډیو دا سوفی هم دا اوریجنل سیټ اپ باندې لګول دی سی بالکل سره دا فکر کې ستور په ځوډه کمره کې ناس وای او دا باندې نور وته دا سره او زموش خويند من دي چې دا په یو سره په یو کمره کې ژوند کوي دا
دا سره يم د دنه د دې پراپرچینه سره ته چې راوځي مخ په پټې ډېر په طریقه دا رقم په پټه پټه ګرځي یعنی سره يم چې دی هغه د دې نه دی خالی وخونه پراپرچې ده د میړه په خونه کې دا کولې سوای چې کښینې شپ آزاد توګ خپل ډوډۍ خوراک وکي زموږ د خویندو دپاره د اوټینګ دپاره د دوی د سویرو تفریح دپاره دا شیان ډېر ضروري دي او پښتانه چې دي 80% نران نفسیاتي مریضان دي 90% ښځې نفسیاتي مریضان دي دا هم علاج دی ډېر اهم علاج دی دا رقم پکنیک ورکی باید صرف تفریح دی.